Nugranaku Tunku, right now Masa, the Dr. Hasib, physiotherapist, right now Nukarki Maruf International Sara, Razish Chagota Harkale, who is studying Masi Wurtu, your leg up shapers Rolago. Assalamualaikum, sing it as Hasib. Walikum Salam, Tik Tak. Tabia Tehada, Alhamdulillah. Hasib direct Aspatal Naparidalai, huh? Gigi. Bas Aramati egg them 11th Arki, which Lalinum. Ha, Achanak, Itala, Tavos, the car, Kia, Bilkul, Halko, Darduna Bahatme. نہ دردونه غدل ته ختمول نشي بنده خو داله چری بنده لگ گائیډ کولی شي ها د دې پتری چینل پر کو باندې ها اته نیم دردونه یو علاج کیږي نیم دردونه چې خلکو ته اسی بس کیږي کنه بالکل هغه دردونه بالکل لا څه دردونه ته شپه خبر وانه ټیک شي کنه ډېر خيار دا ما پوینټ دا ورسې دلې دا زکی ډېر زیات دردونه دي زم چې لگ دا سې انجکشن ورته والا غوا چې بیا را پاس جی دا غي بندوس پم تاسو سره یغه ما سره نشته هغه نه تاسو سره وزياتي زه چې غټ کوم دا انجکشن ملاو کیږي هغه چې ورته والا کې دا بیا را ضرور ضرور خیر لري هو حسيب را بشو لگ دا یخنی پلا फर्स्ट ऑफ ऑल खो मोस्टली वे लिखे गई दस डिफरेंट बीमारियाँ नहीं दी लकवा शुआ शाटी का शुआ ला नोरे से मतलब चोट मोट इंसान था वो लगी जी घुटने से खोश सी ऐसा गहरी चोट मोस्टली खलको दा जॉइंट्स चिकम दा गिरने सारा डैमेज सी नो पर प्रॉब्लम होता किसी ने ब्याह खलक फिजियोथेरेपिस्ट था वर्जी बिल्कुल अदरवाइज से नॉर्मल जगह मुझे बॉडी पेन नहीं या बॉडी पेन का वाला स्टार्ट सी नो मुझे बस सेल्फ मेडिकेशन को पेन किलर्स खुरू या डॉक्टर तवर सो चेहरा दा मसला में सो को तो तासे से रिकमेंड को छी कम हम बॉडी پینی پکار دا کنه جی موږ اول خپل فیزیوتراپیست ځان اخکارا کچھ دې سے بل ریزن خونه شکی دے بالکل اسسمنٹ ضروری ہے مخ کے چې پتہ ولګي چې ریزن سو دے دا باڈی پینز چر ہم نارملی باڈی پینز نه سٹارٹ کیږي اچھا خلک وی چې خپل دردونه سٹارٹ شو اغه یو پراپر پروسس کیه مطلب دا کرونیک پینز او اغه ټیم علی اغه تھریشولڈ پورے اتلو پورے چې بیا ال تا غدڑ سٹیج شروع شي صحیح نو اغا ٹائم ٹو ٹائم ستاسو مسل یا خو ویکنس یا اوور ایگزرشن دی په وجہ اغا مسل ستاسو بیا نور خرابی کی اغا اگے لیول پر اور اسی چ بیا التا دردون سٹارٹ شي نارملی خلق سو کی چ دغه د پاره دوایان سٹارٹ کی مختلف اخوا دی خوا کسان وی وبلتا چ ما دا دوای استعمال کړي وغه سر زما دړ خوشو خو ضروری نه چ داغو مسلو مک شانتی چ څنګه دغه بل کس مسلو نو دغه پاره پکار دی چ یو پیرا اسسمنٹ کی پراپر ڈائیگنوسس اوشي چ پتہ ولګي چ سو مسله دا او بیا اوم دغه لیاسری پراپر ٹریټمنٹ راتک بار ہم آئی تھنک سو مجھے اول ورجو کرنا بل ڈاکٹر تھا اگر تا سو ریکمینڈ کی مونگتا چھ یار تا تا چکم نہ فیزیوتھراپی پکار دا تا تا تو فیزیوتھراپسٹ دی وقت ضرورت تا جی جی نو ڈائریکٹلی تا اس طرح اتلیش مر چھ یار دا پین میں دس بالکل یو وقت پورے شروع کے دا ایکچولی یو بیچلرز ڈگری او 4 ایئرز دا گین پاس اس دا ڈاکٹر ڈگری شوی دا نو اگے کہ اس ڈائیگنوسس سیلف ڈائیگنوسس او اٹانومی ورکر شوی دا امریکن فزیکل تھراپی ایسوسی ایشن طرف نا نو اگے کہ دا چے سو سیزن دا سی چے اگے کہ ہولسٹک اپروچ پکاری مطلب استاسو مسکولر نیورولوجیکل اور جوائنٹس ریلیٹڈ ایشوز یوزے کی دیجی نئے پارا بیا یو ہول اپروچ پکاری نو اگے پارا آئی تھنک دا بیسٹ چوائس دی اگے بیا فزیکل تھراپی دا انسٹیڈ او چتا سو مختلف ڈاکٹرز لزے چے اگے کہ ماخ نیورو فزیشن لارڈ چے بیا دا گو پ خبر بان پوی نشن بیا اورتھوپیڈک سرجن لارڈ چے نو او بیا روماتولوجسٹ لارڈ چے زو خوم دا سکو ول نیورو سرجن تزا بیا اورتھوپیڈک تزا بیا میڈیکیشن دی پے واسا گولے خورا خورا چاسر ناراضی نو بیا وای ما چټیک شو بیا ز آن لائن غا ہیٹنگ غا پیڈ شیڈ سنی غا رو غلم بیا می تڑلی چرا د لگ ریلیکس ول لگ ریلیکس ما ز سیر سیم داس کرو نا کو او نو ایکچولی خو دا ہاٹ پیک ٹینس وغیرہ دا ماڈلٹی سپورے دا ٹیمپری ریلیور کی پر ریسرچ وغیرہ بیسڈ اوکے دا مین مسئلہ ہم دا کی خلق وی چی آسان لار رات میرو چ مو غ پخپل پکے سو اغا پارٹیسپیٹ نہ کو ایکٹیولی او لانگ ٹرم ٹریٹمنٹ دا پار دا ٹول نا بیسٹ طریقہ ہم دا کرے چے کہ تاسو پراپر ایکسرسائز خپل یو پراپر ری سسٹم جوڑ کے یا سٹیپ بائی سٹیپ امپروومنٹ اگر ڈیر ضروری دے اگر یہ پار پکار دیجیے وہ پراپر دا پاس سپروائزری ایز اے فزیکل تھراپسٹ یا ایز اے ٹرینر ایون کو دمرا کنڈیشن ساتھ سویر نہیں چاہیے کہ اس طرح ڈائگنوسٹک ایشوز ڈیولپ شوی ہے نو سپرویژن ڈیر ضروری ہے بلا خلق مو سر مریضان دا سر آشی چی داغی چی کم کنڈیشن کے کم ایکسرسائز نہیں ریکوائرڈ اگی آگا ایکسرسائز شروع کری ہے نو اگی کنڈیشن نور ورس شوی نو بیا مو گاغي پراپر ٹرین کو اگی تو ہوا یو چستا سو بادام مسل نو زبا خلق یوٹیوب من دیر زت گوری چار مجھے تو یہ پین اور ندی پر اب سکو نو بیا یوٹیوب من دنیا ویڈیوز کو ریپ خپل زان اپلائی کی کی او داسی کولی شی خو او اک خبر دادا کو اغا خبر اوم دک زیک راضی کو ال تتا سو اگی کی اگی ڈیٹیل ویلی چستا سو دا مسل دا ودی لیا سر دا بیماری دا نو بیا تا سو داو کے نو اگی کی سو ویڈیوز یہ امپورٹنٹ
خداسي چې بلا پکې وی چې بس تاسو د دې بیک پین لپاره دا ایکسرسایز شروع کړئ او ضروري نه بیک پین د سپه وجه شوی ده نو هغه ډایګنوز کول ډیر ضروري ده چاہے دریټ سډیس پلج یا اگین آرثرایټس چینجز راغلي ډیجنریټیو چینجز ډیولپ شوی دي نو هغه ټول سیزن ډیر قتل ضروري ها خدای ته چې کم کم پین دا سدي حسیب چې کم پر ډایرکټ چې کم د مونږ ته پکاره چې موږ فیزیوتراپیست ته ورسو چې را کایندلی موږ لګ تاسو چیک کو موست دا کنه چې سردیګانو چې ټول باډي کې موستلی پینی ما ته خو اکثر لګ د خپې می دغه د غوسه سوزو خوشي لا کله کله می د املا خوږي نو هغه کم زم چې سویر پین تاسو ری وایو چې را دی پین کې تاسو پلیز ریسک ما خلې او ډایرکټ چې کم د خپل فیزیوتراپیست سره رجوع کوین نو هغه کم پین یار ایزی ایزی اپروچ دا چې کم یو لیمن کس پاری باندې ځان پویولی شي هغه دا چې دې ته مونږه مکینیکل پین وایو هغه دا سی چې تاسو وای چې تاسو کانسټنٹ پین نه او تاسو وای چې کله زو ادریګم یا سو سامان راوالم زما درد زیات شي یا تاسو وای چې د شپې و دقیقه ما وخت کې درد زیات شي یا د ساره پاسم نو هغه دا انټرمیټنٹ پین زی پر سو اکټیویټی سکول کې یا سو خاص ټایم کې یا سو خاص کنډیشن کې هغه درد شروع کیږي نو هغه زیاتر تاسو مکینیکل پین زی هغه انفلیمیټری پین نه انفلیمیټری پین کې به بیا ډیفینیټلی تاسو روماتولوجیست یا اورتوپیډک سرجن ته زی خو کو مکینیکل پین زی نو هغه کې پکار دادی چې تاسو کنزرویټیو اپروچ is taraf talar chain instead of using medicines ya going for some procedures no age da parada che bia physical therapist de waq ke pakistan ke khalak bawi che mung chiropractors um yu osteopaths wagaira um yu ko pakistan ke da da study la ni sta education no physical therapy i think is easy approach te yo safe approach te che ta so age da para خ اخ تاسو اورال مونږ ته ویل خو که زه خپل پین تاسو سره خبرو کوم چې ما دا بیک بون لاندې چې کومه هغه لاین د انسان چې کوم دا جوینت لاندې ول چې کوم دا پورشن هغه سره هغه کې شدید پین دا لایک چې کله جوکاو شما جی جی یا چې کله هایوی شې واخل ما نو ډیفینیټلی ما د سر درد کیږي لکه آی تھاټ چې ما ډیسک چې گیپ نشو پاتا مطلب عجیبه غو د کرنٹ راته ملاو شي او مطلب داس لګي چې سټیف شوما لایک هغه ما فلیکسیبিলিটি پکې ختم شو نو دې پارا تاسو سره ریکمند کوي چې زه ول با نیورو سرجن ته زما غزه به فیزیوتراپیست ته زما زبا سکول او ګورې پاره کې ویری کیږي اگین هغه اسسمنت کې دي چې هغه کې تاسو نیورو سرجن یا نیورو فیزیشن لوم پلی شي هغه به تاسو ډیفینیټلی فور شور فرست ایم آر آی ریکمند کی ایم آر آی کې باغی تاسو د ډیس بلج کنډیشن وګوري چې هغه څنګه دي بل دا دې چې کله کله دا اول ایکس راز نه سي پتا کې د شي مو راول ایکس ری کې وګورو ایم آر آی ایکس ری کې صرف بونز ایم آر آی ایکس ری کې صرف بونز پتا لګي او بونز کې سو فریکچر وغیرہ یا د بونز ډیویشن شوی نو هغه کې تاسو هغه تھرو ایکس ری پتا لګول شي خو فردر چې جوائنٹ کې سو کنډیشن دی یا چې ډیسک کې سو ایشو دی هغه بت ایم آر آی بغیر پتا نه لګي نو ایم آر آی دغه لپاره بیا ضروری دی کله کله زیاتر بلکې 80-90% ریسرچ دا وی چې هغه مسکول اسکیلټل ایشوز دي هغه جوائنٹ یا د ڈس بلج تمره ایشو نه یا ڈی جنریٹیو چینجز ڈیولپ شي پر ڈس بلج کې وذ ایج خدا دا چې هغه زیات د مسکول اسکیلټل هغه سره تاسو چې کوم سراونډینګ سټرکچر زی دا مورو ارګر هغه پټ یلتا اون خلی یا نور سټرکچر زی چې هغه د مونږ لیګامنٹس یا ټینډنز وایو هغه کې چینجز راشي انفلیمیټری سیستم پکې پروسس پکې لیګامنٹس والا مسله خو بنی شي پکې کیږي بالکل دا اپس کې یو بل سره انټر کنیکټډ دي کوستاسو مسلز کمپرمائز کیږي نو هغه سره بٹ ډیفینیټلی تاسو هغه کلوز کم لیګامنٹس هغه مو کمپرمائز کیږي او د کښ شانتي کوستاسو مسل سټیف کیږي نو بیا هغه نه پس کم نرس هغه زینه پاس کیږي نو هغه ارګر یو شیټ یا هغه ټایټ شي نو بیا تاسو هغه موومنٹس کې پین یا هغه نرو راخ کلی کیږي نو بیا تاسو د نرو پین هم فیل کیږي تاسو وایي څنګه د کرنٹ پشان دي درد شروع شي نو دا اپس کې یو بل سره انټر ریلیټ بل دی اګه خبر بیا رااله چې هولیسټک اپروچ ودا سپغه کې استعمال وي میډیکیشن جسٹ ټو ریلیف پین چې تاسو خوب خي خوب ضروری ده کړه هغه آی وخت کې د باډي هیلینګ ټول نزي آتی نو دی ریزن یخنیم کې دي شي کنه چې ذات یخنی انسان ته ولګي نو ملاس خوګيږي بالکل دا سټیمولس یا ټریګرز یا موږ دې توایو مطلب یخنی دا چې یخنی په وجه ال بلډ سرکولیشن کمپرمایز شي چې کله بلډ سرکولیشن چرته کمپرمایز کیږي نو التا پین زیاتی نو التا هغه بلډ سرکولیشن کمپرمایز کوي دوی په وجه هغه چې الریډي تاسو مسله کوم روان ده هغه نور امپلیفای شي ها اگریویټ شي صحیح خیر حسیب دا من خبره ترې کو ګران کو تنګو پروگرام چې وخت شوه دی وړې شان دمې ول دمې نه واپس چې تبل بالکل مزه فو صرف مونږ سره اوسه जी
ګرانو کتونکو زله به تاسو ته بخیر پختونخوا کې هر کله وای مې ګرانو کتونکو رائټ نامو سره سټوډیو کې ډاکټر حسیب هم ناشته دی نه علاوه مور سره مور سینیئر جرنالیست سینیئر انالیست او دی وخت موجا پښتون ولا ډېر یو اهم حصہ ملنا پروگرام مول طارق خان صاحب موجود دی هر کله در توې څنګه تاسو الله فضل شکر پروگرام مول ډېر روان دی سر جی بس گزارا کی بس گزارا کی ته دا ته وایو چې کله موږ دا کیک راوړې نو موږ نن هم ټي وی چې کومه دا 19th انیورسری سلیبریټ کوو سهار راځه خو تاسو نو خو چې کله موږ دا سویټ سو کتل دا کیک مو کتل نو لکم چې تاسو اچانک دا سره پر نازل شو دا سره طریقہ کار دی چې کله خبر شوم چې کیک کټ کیږي خبرونه مې پرې خو دي ها ایران حمله لوی خبر هغه مې پرې خو دي ځکه کله دا ډېر مهم دی ها ها دا به سره نمکین شیم پکارو کنه ها لکه نمکین دا ذکر ته پخې کنه ها ها به بیا دا ذکر مزدار غو نه ګور ترسه په پخې لګیا دا زه اچھا زه پدې حیران شوم دا حسیب هم یونیفارم کې په طرف طرف راغله دا نو حسیب تا ته چا کې چا ویل چې کیک کټینګ سرمنی وي یار زه غو دا میټر ډیر شاکینګ یم ریشا دا دټس وای دا سه پدې یونیفارم کې په طرف پمنډ منډ راغله نه نه زه غي فېدا ما ته دا چې ما باندې لګی نه چې زه سمره مخرم نو ها ها نو تا چې هایټ چې ګیژن ته په دې سره غټې شي دا خو زما سره ډایټ پلان نیم نشته ډاکټر صاحب چې وای خو ورکوټې بیا یو بل پکارو نه نه سر جی لکه دا ټیسټ کوونی دا دې ځای کا چکنی دا روټۍ په شان خوړل نه کنه سر جی دا حسیب خو غریب غب در سره دا ټول تاسو شو ټیک شو بیکاز سینیئر خلکو چې کوم د موږ باندې ذات حق ته بیکاز کا خبر ګران کو تنکو نو هم ټي وی نن چې کوم د نون اس کال پورې شو نو 19th انیورسری دا نو ګران کو تنکو زبر ټایم بالکل نه ځکه مزه کچ موږ سره ټایم شارټ دی زم چې حسیب سره باندې اور غپ شپ لګور پاله مزه دې ځکه کده چې دردونه خلکو کې ډیر ذات تي سر جی تاسو هم دردونه عمر تک اعظم د لک ایج فیکٹر هم دا ما ویل اس ایج فیکٹر تا سو بس درد نور چې رنگونه روخ کې سره پاره ما ویل اس ایج فیکٹر بی ګراوند کتن کو طارق خان صاحب هم حسیب ته وای چې حسیبا تملا می خوګیږي د اثر می خوګی خپې می خوګی خو طارق خان صاحب خو چې بس زه خجوان نه ځوانانو د علاج نه کوم ډاکټرانو باندې ها سو یې نیم حکیم څه شي نیم خطرې جان خطرې جان خدا ډیر قابلیت اند کنه څه ما وایو کنه سر جی اسی به څه خو نه پښتون کې راضی خو قابلیت ته پکې ډیر دی کنه د ځوانانو کې ولا کاندې ترازی کړم خا نه تاسو راشي نه تاسو به پخپلې چې ونه خلکو باندې علاج کوو چې مشران زړه بوډاګانو باندې او سترګو نظر کمزورې خدا نه خواسه بل کار در سره نو کې تبا چرتا دا فزیکل تھراپی ټول د زور زور کار دی هاو کنا او فزیکل تھراپی شته کنا سر جی لکه خوګ مون کې چرتا بل پلا ا کچا سے زور بوډا ته بور زور اپ کو غر کوي ور بش ور بش ور بش ور بش او وای پریشه ما او خبر بش خیر نه یو ګانو کتن کو زبردست یو کما چې موجا زکی زبتاس ته ریکوست شو کوم خو په طریقې طریقې کې تراشه ده چې زکی غریب مو په پروګرام اهمه ایسه ده کدا راشي نو ډیر بخو شي زکی دې په طریقې طریقې من رازه خا چې ماتول شاته لګره کوته ګزه پاسم بیکاز کیک بز کټ کوم خو ير دا ممبتې خو لګیدل زکی چې تم تاسو سره ماچش ماچس نو چې زړه خپل ممبتې خو لګوم ګانو کتن کو دنیا غبارې دي ما پخپو کې زه لګیم بس خو دې خو ځان ته ساتم کډ ډز ډز لګیری کوم کچر ته ډز ډز لنه یری کوم جی ګانو کتن کو نن چکم دا هم ٹی وی 19 ایئرز چکم دی مکمل شو دی زکینم لک ماته لگی زویم چې اوس با لکینم مرتا او دسه بدا دا ټیبل لک ځان ته مخته کما زکیرا شته په ما کینا په ما سټ کینا خدا سه پنجلس میټه پارخه خا اصل چې حسیب چې کورسۍ دې پرې خو دا ل کورسۍ بدر روان چی 15 منټ پاره کینا دې نو پس ډایرکټ دا ممبتې لګي کنه کدا کوم ممبتې موراوړې دا یار ما ته لګي ټرای بوکو زکه چې ټرای ضرور دې جوړ دا ای سی دا ای پاکا ما د خوشحالي موقع دا بند کا کنه لالا دا څو په بند کې دوه خخه لګدل ته نشته چې ما ته دا سلیبریشن ما ته انجوای کوونه پر راکې او یس دا خو لګیدله ممبتای ولګیدله او یس اوس پتا ټول کلاپینګ کو او زه به دا کیک کټ کوم ها نو کلاپینګ کو اچھا ته بدغه وایو هپی برډے بچا هپی برډے نه خدای و منن سر جی تاسو ولګیا تاسو نن هم ٹی وی 19 انیورسری دا انیورسری ته وسو وایو په اردو کې بس هپی انیورسری ورته وایو مطلب دا سو خوب د بدی ورځ مال سالګره دا کنه نو بس سالګره وایو خو بس بس شکر دا کیک اردو کمزور دی وای تا پختو د اردو دې وې تاسو ویلا لګي مروت نه راغلی ها وای تا پختو تر اردو نم کمزور دی لکه دا اوس حالات دي ها دا دا چاړنګ کوتره سر جی نو اردو بس ټیک شو خاموشي خاموشي گایز اور کلاپینګ خوې پورا خوراک کوي غوره بده کلاپینګ پکار بالکل ولا نه پریش خام خام کوم جی ګانو کتن کو رائټ ناو موږ پورا ټیم هم پښتون پورا ټیم له طرف نا موږ چکم دا
هډ سات قاضي مورا پروډوسر باسط او دین الله چکم دا مورا چینل کوارډینیټر وقاص شہزاد عامر ارشبا زکی طاہر خان صاحب مورا نیوز چکم پورا ټیم دا ټولو طرف نن هم ٹی وی تا نا زینب سمیر او دا بل مور سره ورور دا ټولو طرف نا ګرانو کتونکو یعقوب بایتا ټولو طرف نا مورا چکم دا نن هم ٹی وی تا 19th انیورسری بار ډیر ډیر ذات مبارک باد پیش کو او امید لرو چې دا سفر هم دا سه جاری او ساری ساتو نو راځي ګرانو کتونکو زه بلک تار خان صاحب باندې ټیسټ کوم ځکه چې دا د دور د خبرې ذکر سره کوي چې دا وای چې دا کیک پټول ناول تاسو مال راکو دا سټینډ راوړل د دلته تی اول به تار خان سره ته ورکوم نه خورم سکه بس تاسو چې کوم جګړه حسیب سره کړي وکنه چې کوم جګړه تاسو حسیب سره وکړه هغه حساب سره زکی چمچ ممچ بلک شاته ته پیش کو خیر ده تاسو دا وخورو او ډاکټر صاحب ته ورکو حسیب ته ورکو لک چې حسیبي وچکی خیر ده ګرانو کتن خو موږ با چې کوم دا بسم الله بسم الله ګرانو کتن کو خیر اني هاو موږ چې کوم دا سلیبریشن مدا سه جاری او ساجا تو زکه چې موږ خپل افس کیو پورا ټیم سره نو ډیفینیټلی موږ پورا افس کې نن سلیبریشن دا او آل چې کوم دا موږ افس نن دا سه خسته لګي ام دا رنگ برنګ چې کوم غبارے تاسو ګور پورا افس کې دی او دین علاوه چکم دا هر چکم دا موږ سټاف باندې چهره باندې مسکراهټ تا بل تار خان صاحب ټول خلکو ته بونس هم ویلا کیږي نو شامل دي مال په زخر ها نو چکم دا ډیفرنٹ بونس هم به ویلا کیږي لګو خان دے لګو خان دے اني هاو ګرو کتن کو زه حسیب تار خان صاحب زکی دل ته موجود یو خو سنور چکم دی نامور چکم دی سلیبریټیز دی هغه هم جی ګرو उम्मीद लरन चमनन एपिसोड बताओ सर खलगी दलाई बिकॉज ग्रानो कतन को चिकम छो न हम खबरों कमा हम और आपका साथ हमेशा रहे ऐसे ही साथ साथ नो ग्रानो कतन को हमेशा खबर को कम जहाम टी वाला नो हम चिकम द मुझा ठोल खपली जर सर लगवलियो यू जय साथ लियो नो जो उम्मीद लरम चि हम बदासी ग्रानो कतन को राइट नाउ मासा तार खान साहब हम दे देन अलावा डॉक्टर हसीब हम दे जकी हम रागल दा कुर्सई खुद माँ वाला वाग इसला خو صرف او صرف دغه سیګمنت پاره ښه دینه پس زه په کورسۍ نه وینه مخه ګرانو کتونکو دا خو هغه خلک دي چې کورسۍ اور سنباله کینو سنباله به کیس ما ته نه پته لګي سبب د ویګ چولې دلته بناستی را تا چې زه وایم پریشې تاسو ګور په خیر پختونخوا اني هاو د سر ز خبره تر کول نه غواړم ګرانو کتونکو وانس اگین ثانک یو سو مچ تاسو ټول تاسو هم ټي وي ټول ډراماز ټول پروګرامز هر څه دې زات خو خو موږ هم پښتون تاسو دې زات اپریشیټ کو ګرانو کتونکو ثانک یو سو مچ تاریخان سپ تاسو هم کیک خورونو پاره थैंक यू सो मच हसीब इंतजार कवानो पारा थैंक यू सो मच जकी मा सिट अखिस्तानो पारा एंड थैंक्स टू यू ग्रानो कतन को सासु मेरा प्रोग्राम दे शौक सर गोरी नमाता मा पूरा टीम दे वक्त राखो इजाजत अल्लाह हाफिज पाकिस्तान जिंदाबाद।